د نن سپې په خبري ټولګه کې یرغمل نیونه نوی او بی ساره کړنه. طالبان لسګونه تنه په کندوز کې لزان سره وړي او په غزنی کې هم لستنه په ډزو وژلي. طرف ایران سر میومدیم به طرف تخار میرفتیم، طرف خانه خد ردی مرزی بودیم. اینجا آمدیم در مسیر روی قندس که آمدیم سیف اینجا طالبا ما را پایان کرد. محمد خانوز و سرور دانش ماون دون نسبه ایس جمهوری ولسی جرگی تا دی کابینه دی دو غلو معرفی نره والا طول ندازل افغانستان سر خپل مرست پا دو شرطونو کوی. برگزاری انتخابات و اصلاحات انتخاباتی را به شرط همه تعهدات سیاسی و مالی خود در کنفرانس بروکسل دانستند. با هلمند کې د 200 پولیسو ګوخه کېدل. په دغه ولایت کې د خیالي پولیس دوه کونو کاچل لومړی اټکاله ډیره لوړه ده. دونی ملیون پیسې یې نو مشکوږي شخصي میره پیسې د قانونو قاچاقکوونکي د طالبانو تمویلوونکي د ملي امنیت شورا امنیتي بنسټونو ته امر کړی څو د طالبانو مالي سرچینې بندې کړي. استخراج غیر قانونی یا قاچاق معدن افغانستان او په ترکیه کې نارام ورځي د موټر بم چاودنه کې درې تنه پولیس وژل شوي او نږدې شل تنه نور ټپیان دي. لوی الله په سپیڅلي نامه قدرمن دوستانو السلام علیکم. زه مسعود شیرزی مودین چې خبري ټولګي کې کوربه توپ کوم. طالبان او لسګونه مسافر یو ځل بیا د کندوز تخار په لویه لار یرغمل کړي. دغه مسافر چې په څلور ډوله او سره چا موټرو کې سپاره ول نن سهار د خان آباد ولسوالۍ په اړوندو سیمو کې یرغمل شول. امنیتي مسؤولان وایي چې د یرغمل شوو کسانو د خوشې کولو په موخه عملیات دوام لري. په یوه بله پېښ کې طالبانو یوولس تنه په غزنی ولایت کې په ډزو وژلي دي. په لویو لارو کې د مسافرینو یرغمل نیونه او وژنه حکومت باندې د طالبانو د فشار په وسیلې بدله شوې. طالبانو له څو اونیو را په دې خوا له لویو لارو او په ځانګړې توګه د شمال لویه لار کې د مسافرو په یرغمل نیونې لاس پورې کړی. په تازه پېښه کې طالبانو نن سهار د کندوز تخار پر لویه لار د باغ میری له سیمې اووه څلوېښت مسافر یرغمل کړي، سره له دې چې چارواکي وایي د دغو کسانو خلاصون لپاره یې عملیات پیل کړي. عملیات خود آغاز کردیم، ده نفر یازده نفر نجات پیدا کرد و فعلا نو نفرشان هم فعلا در سرات زولا بسر میبرند و یا کسایی هستند که کلش ردمر شده دادند یا به کاروبار غریبی میرفتند. در مسیر روی قندس که آمدیم سیب اینجا طالبان ما را پایان کرد و زودترین وقت مندان سیب امنیه ولایت قندس عامل سیب جنای خرد و کلانش و زودترین وقت رسیدن اینجا عملیات سر اینا تا عملیات شروع کردن سیب و زودترین ما را از دست اینا نجات دادند. تر دې یوه ورځ وړاندې په غزنی کې طالبانو د اندړ ولسوالۍ کمال خیل کلي کې یولس کسان په ډزو وژلي. د غزنی امنیه قمندان وایي اټکل دا دی چې وژل شویو کې به امنیتي ځواکونه هم وي. د هغه په وینا وژل شوي کسان د تیرو څو میاشتو په ترڅ کې د پکتیا غزنی او زابل غزنی لویو لارو کې یرغمل شوي وو. غزنی کې د ملي اردو ویان وایي وژل شویو کې د پوځ سرتیري نشته. یار دیروز تم شکل ملاقات پاکستانی که در کمیسیون ها از یاد امر قتل از یاد صادر کرده بود. تعداد 12 نفر طالبا گرفتن و اونچه که ما معلومات گرفتم 9 نفر از اینا به نحوی کشته شده یا تیرباران شده یا سر بریده شده، ولی خب اینا تا حالا هویتی بخش کاری از اینا مشخص نیستن که مربوط کدام نهاد بودن، مربوط سکتورهای امنیتی بودن یا مربوط مردم ملکی. فقط تنها اونچه که مربوط به اردوی ملی میشد من معلومات گرفتم، خوشبختانه از پرسنل اردوی ملی نیستن.
لویو لارو او په ځانګړې توګه د کندز لار کې د مسافرو د یرغمل نیونې دوام د ولسی جرګې غړي هم اندېښمن کړي. دوی خبرداری ورکوي چې د دې بهیر دوام ورته د منلو نه دی او حکومت باید ورته حل لار ولټوي. پایان شدن مسافرین مدرسارای کندز بدخشان در موقعیت باغمیری کندز واقعا همونطوری که منشی صاحب گفت در فاصله بسیار نزدیک چوک کندز هست، مرکز شهر کندز هست، این تکراراً وقوعی این حادثه پایین کردن مسافرین یک فاجعه تکراری برای مردم افغانستان هست. من فکر میکنم که این ضعف ارگانهای امنیتی ما را و خصوصا کسانی که در این شهرها معذف هستند این را نشان میده. ټیک نه ورځې مخکې هم طالبانو د هیواد شمال ختیځ لویې لار کې د کندز علی آباد په اړوند سیمه کې څو مسافر وړونکي موټرې درولې وې او 190 مسافر یې له موټرو ښکته کړی وو. طالبانو له دغې شمېرې 12 تنه ووژل او د سیمه ییزو چارواکو په وینا 8 تنه لا هم د طالبانو په بند کې دي. نړیوال ټولنه وایي چې د وارسا او بروکسل په غونډو کې افغانستان سره په دې شرط مرستې کوي چې ټاکنیز بهیر کې اصلاحات راشي او د دغه هیواد کابینې غړي بشپړ وي. د ولسمشر دویم مرستیال سروال دانش نن ولسي جرګې ته د ملي دفاع وزارت او ملي امنیت ریاست نومندانو د معرفي کولو پر مهال د جرګې له غړو وغوښتل چې دغو نومندانو ته د باور رایه ورکړي. دانش همداراز له ولسي جرګې غواړي چې ډېر ژر د ټاکنیز کمیسیونونو د اصلاحاتو او دندو د تشکیل قانون تصویب کړي. نورحال په ریپورت کې محترم قانونپو سرور دانش معاون دوم ملي رئیس ولسی جرګې ته د ملي دفاع وزارت او ملي امنیت عمومي ریاست د نومندانو معرفي په داس حال کې ده چې د هیواد په بیلابیلو برخو کې ناامنۍ ډېرې شوي. د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش دا کسان معرفي کړل. از شما وکلای محترم جدا تقاضا میکنم چې هر څه زودتر به این شخصیت ها رأی تایید دهید تا انشاءالله اردوی دلیر و صداکار و منصوبین شجای امنیتی ما بتوانم در سایه رهبری مدبرانه رهبری جدید خود مسئولیت و رسالت خود را به بهترین وجه ادا نمایم. رأی تایید شما پیامی است برای اینکه راه جنگ در کشور کوتاه‌تر شود و مسیر صلح، ثبات و امنیت پایدار نزدیکتر و هموارتر. د ولسی جرګې غړو ته بل پیغام هم لري. د کابینې د غړو نه پوروالي صورت کې د نړیوالې ټولنې د مرستو بندولو خبرداري. ما په خوبی میدانیم که ما در شرایط سخت و دشوار سیاسی و امنیتی بسر میبریم. از یک سو کنفرانس مهمی وارسا در 9 جولای را در پیش رو داریم. در این کنفرانس مهم بین‌المللی دنیا در قبال کمک‌ها و همکاری‌های سیاسی، امنیتی و مالی خود از ما و شما یک آدرس واضح و یک تیم منسجم در رهبری امنیتی و دفاعی را مطالبه دارد. ایجاد کمیسیون اسلامی بلخوا نږدې یوه میاشت کېږي چې ټاکنیزو اصلاحاتو په اړه د ولسمشر تقنینی فرمان په ولسی جرګه کې بېبرخلیکه ده. سرور دانش وایي که دا قانون ژر تصویب نشي د ورسا غونډې لپاره بده پایله لري. و جامعه بین‌المللی نیز برگزاری انتخابات و اصلاحات انتخاباتی را که شرط همه تعهدات سیاسی و مالی خود در کنفرانس بروکسل دانستند. اکنون از جانب حکومت تدابیر و آمادگی های امنیتی، مالی و تخنیکی در حال فراهم شدن است. تر دې وړاندې معصوم ستانکزی د ملي دفاع وزارت نوماند په توګه جرګې ته معرفي شوی و خو ویې نشو کړی پوره رایې وګټي. له هغه وخت نه تر اوسه 2 کاله کېږي چې د ملي دفاع وزارت د سرپرستانو لخوا اداره کېږي. وبه لیدل شي عبدالله حبیبي چې دفاع وزارت او معصوم ستانکزی چې د ملي امنیت عمومي ریاست ته نوماندان دي له جرګې به رایې وګټي او که څنګه. د پولیسو په تشکیلاتو کې 50 سلنه یې په هلمند کې خیالي دي. د هلمند امنیه قمندان وایي په دغه ولایت کې د ملي پولیسو د کره شمېرې له امله د 450 تنو تنخوا ځنډول شوې او همداراز 200 تنه نور یې له دندې ګوښه شوي. له دې سره سم د هلمند ولایتي شورا غړي وایي په هلمند کې د خیالي پولیسو مسله یې 1 کال مخکې له چارواکو سره شریکه کړې وه. تیار صحیح
د لسګونو خیالي موضوعاتو په خوا کې اوس د هلمند نیمایي ملي پولیس هم خیالي راووتل. د هلمند امنیه قمندان وایي هلمند کې د لس زره پولیسو له ډلې نیمایي خیالي دي او اصلا شتون نه لري. دی وایي له همدې امله د 450 پولیسو معاشونه یې ځنډولي. 100 نفر خیالي کې در هر مای 12000 نه میگیریم 10000 میگیریم 2.5 میلیون پیسې از نامش بجیو شخصی میره. پیسې هم گفت هست یا خیانت بزرگ است یک جنایت است. آقا پولیس د کاغذ پر مخ باندې ستا عملا آقا مسرتیر نستا د خیالي پولیس دی موږ نغې وو د میډیا پر مخ باندې او دا وس حکومت لوړ پوره مسلمانو یاد ادلیت په ولایتي مسلمانو وس ومنل شي زړم په عمل عملی څوک نستا موږ د کاغذ پر مخ باندې پولیس ستا. د دې په خوا کې د رواني اونۍ پیل کې د هلمند پوځي شورا پریکړه کړې وه هغه شمیر ملي پولیس چې د زورواکو کسانو لپاره خدمتي دندې لري بیا ځلې خپلو دندو ته ستانه کړي. هغه موده چې اوس پوره شوې خو 200 کسان له دې امله ګوښه شوي چې خپلو دندو ته نو حاضر شوي. ای افراد اشخاص کسایی بودن که آیا اینا واقعیت داره که در نزد این مردم وجود داشت یا نی. ما برشان ابلاغ کردیم که 24 ساعت اگر اونو حاضر شدن خوب در غیر دونه شدن ما غیر حاضر میکنیم. دیروز وقتی به 48 ساعت ما تنگ کردیم وقتشان تکمیل شده دیروز بر ما جدولی بیش از 150-200 نفر از اعضای مربوطه آوردن ما اونا رو مستقیما از بس پلیس منفک کردیم. د هلمند 500 سلنه پولیس په داسې حال کې خیالي دي چې د ولایت ته ولسمشر په خپل وروستي سفر کې ژمنه کړې وه چې تر دې وروسته به د هلمند د ټولو ولسوالیو امنیه قمندانان د ده په لاسلیک وټاکل شي. هغه څه چې د دې ولایت مشرتابه باندې د ولسمشر د بشپړې بې باورۍ ښکارندوی ده. د حقانی شبکې د تدارکاتو قمندان او د کوټې شورا غړی سراج الدین خادمي له یو بل کس سره په پکتیکا ولایت کې ووژل شو. په سویل ختیځ زون کې د پولیسو درې سوه درې زون قمندان اسدالله شیرزاد وایي چې د حقانی شبکې د تدارکاتو قمندان او د کوټې شورا غړی د امریکایي بېپیلوټه الوتکې په برید کې وژل شوی. د ښاغلي شیرزاد په وینا سراج الدین خادمي له یو بل کس سره د چهارشنبې په سهار د دغه ولایت په ارګون ولسوالۍ کې د امریکا بېپیلوټه الوتکې موخه شو. له دې سره سم په سویل ختیځ زون کې د پوځ یو چارواکی یک ټلویزیون ته وایي چې په دغه هوایي برید کې 21 طالب وسلوال هم وژل شوي. د ملي امنیت شورا امر کړی چې د هیواد امنیتي بنسټونه د طالبانو مالي سرچینې بندې کړي. د کورنیو چارو وزارت د طالبانو د مالي سرچینو د بند کولو په موخه ټولو هغو کسانو ته چې د هیواد قانونو په قاچاق کې لاس لري خبرداری ورکوي چې د تر قانوني څار لاندې به راشي. له دې سره سم د قانونو وزارت وایي چې په تیر کال کې نږدې 1270 تنه د قانونو غیر قانوني استخراج له امله عدلي او قضایي بنسټونو ته معرفي شوي. دغه وزارت ټینګار کوي په هغه صورت کې چې د هیواد کانونو په ځانګړې توګه د بدخشان لاجورد کان امنیت ټینګ شي د دغه کان استخراج به خصوصي برخې ته وسپارل شي. نورحال په ریپورټ کې. کانونه د افغانستان د حکومت سرچینې د ترهګرو په واک کې. طالبان د خپل ولکې لاندې سیمو کې د جګړې پر مخ وړلو لپاره د هیواد کانونه پلوري. په دې وروستیو کې د ګلوبل ویټنس بنسټ یو راپور خپور کړی چې دغه راپور کې سیمه ییز قمندانان د کابینې پخواني غړي او د ولسي جرګې ځینې غړي د بدخشان د لاجوردو د کانونو قاچاق کې ونډه لري خو دغو کسانو دا راپور په کلکه رد کړی. دې راپور کې راغلي وو چې یوازې د بدخشان لاجوردو له کانه د طالبانو عاید د کانونو له درکه د حکومت له ټولو عاید سره برابر دي. د کانونو وزارت د دې راپور ځینې برخې مني او وایي په هغه صورت کې چې د هیواد کانونو امنیت خوندي شي د کانونو او په ځانګړې توګه د بدخشان د لاجوردو لانجمن کان کې نیسل به خصوصي برخې ته وسپاري. در صورت تامین امنیت مخصوصا در مورد استخراج قانونی لاجورد ولسوالی کران و منجان ولایت بدخشان وزارت معادن پترولیم آماده به است که در بسته های کوچک و بزرگ ترتیب شده اقدام به عقد قرارداد با کمپنی های مختلف نماید و این تواند کمک بسیار شایانی برای افزایش عواید وزارت معدن و پترولیم هم بنماید. لدی ټول سره سره د ملي امنیت شورا د نشه یي توکو قاچاق او د قانونو ناقانونه کینستنه د طالبانو مالی سرچینې یادوي. د کورنیو چارو وزارت خبرداری ورکوي چې د ملي امنیت شورا د لارښوونې پر بنسټ ټول هغه کسان چې په ناقانونه ډول قانونه کیندي وبسارل شي. روز گذشته هم در شورای امنیت فیصله صورت گرفته که نهادهای امنیتی افغانستان مشترکاً روی طرحهای مشخص باید کار کنند تا ما منابع عایداتی و مالی طالبان را از بین ببریم و یکی از منابعشان
استخراج غیرقانونی یا قاچاق معدن افغانستان است. د بدخشان د لاجوردو د کان په خوا کې لوګر او خوست ولایتونو کې د کرومایټ دبرو قانونه هم نورستیو میاشتو کې په ناقانونه توګه کنستل شوی. د کورنیو چارو وزارت وایي د ولایتونو کې د کرومایټ دبرو د قاچاق مخه یې نیولې او ډیر ژر به د هیواد ټول قانونه د هیواد پوځیان کابو کړي. د عامې روغتیا په وزارت کې له څلور شپېته زیات کارکوونکي څارنوالی ته معرفي او دېرش تنه نور یې له دندې ګوښه شوي. د عامې روغتیا وزیر وایي ګڼ شمېر دغه کارکوونکي رئیسان او لوړ پوړي مدیران دي چې په پراخ فساد کې لاس درلود. فیروزالدین فیروز خبرداری ورکوي چې له دې وروسته به هر هغه کس چې په دغه وزارت کې لاس په فساد پورې کړي نیول کېږي او عدلي او قضایي بنسټونو ته به معرفي شي. نظر به عمق فسادشان عامی روغتیا وزارت که د فساد په اړه د څارنې او ارزونې د کمیټې د رپورټ خپرولو نه یوه ورځ وروسته د پراخ اداري فساد نه د پردې پورته کول. د عامی روغتیا وزیر یک تلویزیون ته ویل چې دې ادارې کې په فساد ښکېلو کسانو معلومولو لپاره یې هڅې ګړندۍ کړي. قدمایې که ما برداشتیمی بود که اول یک تعداد افرادی که د فساد شریک بودن از وزارت سرانجام منفک شدن، رخصت شدن یا اکثریت از او سر و صدا میکنن. دومین کاری که ما انجام دادیم این بود که در حدود 64 دوسیه که مربوط به نمی اشخاص و افراد بودند که هم به سابقه بود وزارت سرانجام ایره به سارگوالی و مراجع عدلی و قضایی واگذار کردیم. په زلونو ناروغانو سره د ډاکترانو بد چلند باندې نیوکې شوي او دغه راز هر ورځ لسګونه هیوادوال د روغتیا په برخه کې د ستونزو له امله درملنې لپاره ګاونډیو هیوادونو ته ځي. خو عامې روغتیا وزارت کې کومو کسانو په فساد لاس پورې کړی؟ د اکثریتش ریاستهای عمومی بوده، کسایی که سابق د وزارت سرانجام بودن، کسایی که بیشتر از 10-12 سال د وزارت مسئول بودن، دیگه اکثریتش در قضیه شریک بودن، بی‌کفایتی امرایشان موجود بود. وقتی که ما ایره تحقیق کردیم دیدیم که بسیار قضایا، بسیار فساد، پرابلم، خیشپوری، سوء استفاده از قدرت، مقرری افراد غیر مسئولانه و هم سالم موجود بودن. سرنوالی ته په فساد کې د ښکېلو کسانو پیژندنه د عامې روغتیا وزارت د کار برخه ده چې سر ته یې رسولې. خو روغتونونو کې فساد او هیواد ته د بېکیفیته درملو واردونه هغه لوی ستونزې دي چې د روغتیا په برخه کې شته او د هیوادوالو له نیوکو سره مخ دي. د کابل پوهنتون یو شمېر زده کوونکو لاریون وکړ او د روژې په میاشت کې د دغه پوهنتون د تړلو غوښتونکي دي. د هوا ګرمي د ښځو زده کوونکو بعد ایجابي په لیلو کې بېکیفیته خواړه له هغو مواردو څخه دي چې زده کوونکي وایي نشي کولی په دغه شان وضعیت کې خپلو درسونو ته دوام ورکړي. دویم درس ټینګار کوي که چیرې غوښتنې ته رسېدنه ونه شي خپلو اعتراضونو ته به دوام ورکړي. د لوړو زده کړو وزارت وایي د زده کوونکو وړاندیز یې جمهوري ریاست ته استولی او هر هغه پرېکړه چې په دې برخه کې ونیول شي دوی به یې عملي کړي. عدم رعایت ایجاب اسلامی بالخصوص در ماه مبارک رمضان در محیط های تحصیلی می باشد، بنابراین خواستار رسیدگی جدی رعایت ایجاب اسلامی در محیط های تحصیلی می باشیم. در خزینه محصیلنو بی پردیوالای در نارینه محصیلنو اعتراض. در کابل پوهنتون اعتراض کوونکو محصیلنو په ساعتونو د دې پوهنتون او لوړو زده کړو وزارت دروازې تړلي. څلور دروازې د طبي پوهنتون، د درې دروازې د مرکزي پوهنتون او همدارنګه د وزارت تحصیلاتو والی هم کړی دی. نو دا موږ تر هغو پورې دوام ورکوو تر څو چې موږ ته وزارت تحصیلاتو والی دا مکتوب په رسمي شکل یعنې په لیکلي شکل موږ ته ووایي. دوی غواړي په روژه کې د کابل پوهنتون رخصت شي. هدف از برگزاری تظاهرات امروزی ما خاص به خاطر رخصتی ماه مبارک رمضان و سهولت محصلین می باشد، نه کدام اهداف سیاسی. فقط خواست ما از گرد همایی امروز رخصتی به خاطر ماه مبارک رمضان است. خو کیدای شي دا لومړی ځل وي چې یو شمېر محصلین د دې پوهنتون رخصتولو او د درسونو بندولو لپاره لاریون کوي. دوی یو پنځمادیز پرېکړه لیکې ټینګار کوي تر هغه چې غوښتنو ته یې رسېدنه ونه شي خپلو اعتراضونو ته به دوام ورکړي. ما همچیزی که ده ماده به بهشان پیشنهاد کردیم و ولی سه حاضر نشدن هم سخنگوشن در ما جواب منفی دادن. ادامه میتیم تا وقتی که به خواسته های ما دولت پاسخ نگن و ما این حق مشروع ایمان است چون رمضان است. خود لوړو زده کړو وزارت وایی د محصیلینو غوښتنې یې ارګ سره شریکې کړي او په دې اړه باید کابینه پریکړه وکړي. چون تعطیل به اساس فیصله شورای رهبری یعنی بعد از 15 سرطان در نظر گرفته شده بود، اما حال وقتی که مسئولین عزیز ما
خواست و مطالبه دارن در ولایت های متعدد. ما ای را به صورت رسمی پیشنهاد کردیم به مقام محترم ریاست جمهوری، فقط منتظر ازی هستیم که فیصله مقام محترم ریاست جمهوری در این زمینه چی است، بخصوص شورای امنیت ملی و همچنان مقام ریاست جمهوری. تر دی وړاندې د بلخ او البیرونی پوهنتون محصلینو هم اعتراض کړی وو او ورته غوښتنه یې لرله. خو د لوړو زده کړو وزارت ویلي وو د روژې په میاشت کې به د پوهنتونونو درسونه په عادي توګه دوام وکړي. د هیواد د سترګو برخې د ډاکترانو ټولنې د ولسي جرګې غړې ابیبې دانش د ساتونکو لوري دغه ټولنې د دوو تنو ډاکترانو د وهلو ډبولو له امله لاس په اعتصاب پورې کړ. دغه اعتصاب کوونکي د هغو کسانو د مجازاتو غوښتونکي دي چې ډاکتر نجیب الله عثماني یې څو ورځې مخکې وهلی او ډبولی و. که څه هم ابیبه دانش د خپلو ساتونکو لوري د دغه ډاکتر وهل ډبول رد کړي. حق غوښتنې لپاره کاري اعتصاب د هیواد د سترګو برخې ډاکترانو د یوه مدني اعتراض په ترڅ کې له حکومت نه غواړي هغوی چې ډاکټر نجیب عثماني او پلار یې ډبولي مجازات دي شي. از ارګانهای عدلی و قضایی و امنیتی خواهش جدی ما ایست که عاملین این قضیه را که باز تکرار میکنم حبیبه دانش وکیل مردم تخار در پارلمان برادرش و محافظینش است هر چی آجل و چنگال قانون بسپارند. اعتصاب ما تا زمانی ادامه خواهد پیدا کرد که کسایی که مرتکب همین جرم شدین اونا رسما از تمام اتحادیه دکترای چشم افغان از اتحادیه دکتران افغانستان رسما معذرت بخواین و عاملین این قضیه کسایی که مرتکب جرم شدین اونا باید به دادگاه کشنده شوند. په همدې حال کې د عامې روغتیا وزیر دا پیښه غندي او د داشان بهیر دوام د اندېښنې وړ یادوي. ما عمل نکویش میکنیم، عمل تقبیه میکنیم و از دکتر خود حفاظت و حمایت میکنیم و توصیه ما ایست که با تمام عراقین بلندپایا زورگویا ایست که دکترها در خدمت مردم هستند، خدمتگزار هستند، باید احترام شوند. د سترګې برخې یو ډاکټر نجیب عثماني او پلار یې ادعا کوي چې دوه ورځې وړاندې ولسي جرګه کې د تخار استازې حبیبې دانش ساتونکو دوی ډبولي، خو حبیبه دانش دا موضوع نه مني او دا بې بنسټه تور یادوي. که څه هم د ولسي جرګې دا غړي مني چې دغه ډاکټر ته یې لارښوونه کړې وه سودي او کورنۍ ته یې په فیسبوک کې سپکاوی ونه کړي. ویل کېږي چې دغه ډاکټر د حبیبې دانش د خور ټولګي وال وو. سکال با ده شپک استر و بندونو ده جڑو ولو کار پایل چی؟ ده انرژی و بو وزارت وایی چه ده ده بندونو پا خواه که ده کمال خان بند دریم برخی ده بیارغوانی کار او ده هلمان کجاکی بند کار به حمل سرونی ول چی؟ او ده طول با تر پینزو رتلون کلنو پر گتی اخستنی تا وسپارل چی؟ ده کچنی و بندونو پا گرون سکال ده و بو سنوولو نه همیشت بندونو کار چی زینی بریخنه هم تولیدوی پیلیگی. پر دې سربیره ډیر ژر به د هغو دوو بندونو بیا رغونې کار هم پیل شي چې نږدې 200 میګاواټه برېښنا به تولید کړي. له دې بندونو یو یې د کمال خان د بند دریم فاز ده چې نیمروز ولایت کې ده او د درې واړو توربینونو په رغونې سره به 20 میګاواټه برېښنا تولید شي. د هلمند کجکي بند بیا رغونه چې تمه کیږي یو خصوصي شرکت ته وسپارل شي څلور توربینونه لري او 150 میګاواټه برېښنا تولیدوي. همداشان د خاناباد دویم بند چې کندوز ولایت کې دی د هر توربین له رغونې سره به 9 میګاواټه برېښنا تولید کړي او په ټوله کې به د دې ښار اوسیدونکو ته 20 میګاواټه برېښنا برابره شي. د فاریاب د انیداري بند د سمنګان کلیاب د بلخ شاجان تنګې د سریپل شورابه او د سمنګان ولایت شاه عبدالله هغه بندونه دي چې د جوړېدو کار یې سږکال پیلیږي. کار تدارکاتی 29 بند شروع میکنه در 29 ولایت افغانستان به منظور یک انکشاف متوازن و پایدار که از این 29 بند 6 بند بزرگ هست که کار دیزاین و ساختمانش عنقریب آغاز خواهد شد. مراحل آخر تدارکاتی خود طی میکنه. خو ځینې داسې بندونه هم شته چې کلونه وړاندې د رغونې کار پیل شوی خو تر اوسه ګټنې ته نه دي سپارل شوي، لکه د شاه و روس بند تر اوسه هم روښانه نه ده چې کله به یې کار بشپړ شي. کمپانی مشکلات تکنیکی بند را در واقع حل کرده و کدام موضوع خاص به ارتباط بند شاهروز نمانده. در حال حاضر کار با شدت و کیفیت ادامه داره و ما تلاش داریم که این پروژه را به عنوان یکی از پروژه های موفق وزارت انرژی آب هرچی عاجلتر تکمیل کنیم تا مورد بهره برداری مردم قرار بگیره. په تیرو 14 کلونو کې د سلما بند د هیواد لومړنی بند و چې تیره اونۍ ګټنې ته وسپارل شو. د دې بند جوړولو باندې هند 300 میلیون ډالر ولګول. قدرمنو دا ولایکس خیدی مال خبری ټولګه چې تاسو ته وړاندې شو تر بیا ښې چاره.